Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajmain gran katun ko program ki tasta study mashi wayu har kali wayu Rabbil Alameen zabung ustaso dalidal awridal katal pakhpallu janab ki kabul o manzuru farmayu dostano zabung o dostaso chi kalam da islami da miyashto صدا سے بازی ضروری ضروری خبری بھی نو دستاسو پا جناب کے اڑان دیکھو سنگ مونگو تاستم دوستانو معلومہ دا چی سباب انشاءاللہ دا یکم رجب المرجب اسلامی میاشتی وی یعنی اولنے تاریخ بوی اونن با اسلامی میاشت دا رجب میاشت ننش پی نوی کی گی انشاءاللہ اور دغی میاشت از مونگو استاسو پختان او از مونگو استاسو تیرشی مشتران چې کم نوم را روان دی سوک ورطا خپل استلا کې د زبرگ میاشت وای سوک ورطا د بزرگ میاشت وای سوک ورطا د شب میراج میاشت وای او سوک ورطا د رجب میاشت وای خو عربی کې د دغی نوم چې کم احادیث مبارکو کې راغلی دی نو دیتا د رجب المرجب میاشت ویلی شي دوستانو رجب المرجب میاش با سبا شروع کی گی او نن شپی با انشاءاللہ العزیز نوی کی گی نن شپا دیرا اهم شپا دا چکم زمون و تاستا کتابونو لیکل کردی دی دوستانو یاد ساتے زمون و تاستاسو کم لول ور مرتبو والا و دنگو دنگو شانونو دا عظمتونو والا علماء کرام تیر شوی دی پاگی که یو عالم دین حضرت سیدونا امام غزالی رحمت اللہ علیہ چاہا مبارک تا پا علمی دنیا کے حجت الاسلام ویلشی امام حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب مکاشفت القلوب کے اومدغ شان دی چکم کتاب منصوب دی حضرت سیدنا امام غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تا غنیت الطالبین دا دی دوارو کتابون یو دو خبر زستاسو پا جناب کے وڑان دی کوما او بیا دریم نمبر خبر دا کتاب الام امام شافی رحمت اللہ علیہ پہوال سرا اومدغ شان دی امام عبدالرزاق پخپل المصنف کتاب کے چکم اثر ذکر کرے اغی حوالے چکم ذکر دے تاستا کوم دوستانو سبا دزبرگ میاشت اولنے ورز بوی نن با انشاءاللہ لزیز نوی کی گی دغا شپا ندی میس کول پا کار او دا دغی شپی خپل خپل عظمتو ندی لکسنگا ورستو تا عرص کوم خود دغی میاشت دوستانو پا عربی که دا رجب میاشت ویلشی امام غزالی حجت الاسلام رحمت اللہ علی مکاشفت القلوب که ارشاد فرمائی چه رجب مشتق من ترجیم و هو تعظیم چه رجب چه دی دا لفظ رجب دا دا ترجیب ندی او ترجیب لشی تعظیم تا یعنی مقصد دا دی چه دغی میاشت تعظیم کول پکار دی عزت کول پکار دی او دا میاشت من مسنگ عزتو کو من خو میاشت نه هارون ورا چولشو نه میاشت دا سی یو سیز دا چه اغیر دا پا روٹه و دعوتو کو نو منگی چه عزت کو دغی میاشت نو منگ بی پی عباداتو بانده کو سمرا دا انسان نه نوافل ذکر اسکار او بلا تعین روجنی ولی نیسی چه کم ورس بانده هم بی نو خبر دا دویم نمبر ویقال له الاصب او ایچ دیتا امام غزالی سے فرمائی جدی میاشی تا دا اصب میاشت ہون وائی لئن رحمت تصب فیه علی التائبین وتفید انوار قبول علی العاملین ارشاد فرمائی امام غزالی سے ارشاد فرمائی چی دغی میاشتا دا اصب میاشت ویلشی او اصب ویلشی راور دوتا راتوی دوتا او چی دغی میاشت کی ہم رحمتونا راور ویلشی پچا باندے علت تائبین پا توباگارو او توبا ویستون کو خلقو باندے رحمتو نراوری گی او دارنگی و تفیدو انوار قبول علی العاملین او کم عاملین کسان دی نیک عمل کون کی کسان دی پا دی باندے دا اللہ تبارو تعالی طرفنا انوار رحمتو نا او دا قبولیت چکم رحمتو نا دی دا پا عاملینو باندے راوری گی او در ما ناما دا دغمیاشتی یو ناما خوی رجب شوا دو ما معنی اصاب شو او دره ما معنی دغی میاشتا اصاب هم ویلشی
او د اسوم چې کوم امام غزالی صاحب ذکر فرمای نو د اسوم په حواله باندې دوه قسمه روایت تعبیرونه دي دغه اسوم اسوم اصل کې ویل شي کونتا او کون چون کې आवाज ناوري نو دغه میاش کې یو قول دا دی چې دغه میاش کې بچون کې د جنگ جګړو आवाज بنکېدو قتل او غارت आवाज بنکېدو د تورو د تلوار د چلېدو आवाज بنکېدو خلکو بدانه اوریدو دغه میاش ته احترام وکول چا به جنگ جګړه او جدال او قتال بنه کولو زکه ورته اسوم وای او یو بل معنا هم امام غزالی علیه رحمه امام چې کوم کتاب غنیت طالبین منسوب ده پدې کې یو دا معنا بیان کړی دا چې لم یسمع فيه غضب الله على قوم قط لان الله تعالی عذب الامم الماضيه في سائر الشهور ولم يعذب امه من الامم في هذا الشهر فرمای چې کوم غنیت طالبین دې چې دغه میاشتا کڼم میاش زکه ویل شي کڼم میاش ته چې وجه دا ده چې دې میاش کې د الله تبارک وتعالی غضب ناراضي د غضب आवाज بندگان ناوري او فرمایي چې په نور ټولو میاشتو کې الله پاک کوم قومونو له عذابونو ورکړي دي هغه قومونو باندې الله پاک عذابونه نازل کړي دي کله په یوم میاش کې کله په بل میاش کې کله په بل میاش کې واحد د رجب میاش داسې ده د زبرګ میاش داسې ده چې په دغه میاش کې په تیر شوی قومونو باندې چې کم عذابونه راغلي دي نو رجب په میاش کې او د زبرګ میاش کې الله پاک عذابونه نه نازل کړي نو چې الله پاک عذابونه اوازونه بندگانو نه دی اوریدلی نو گویا کون انسان आवाज نه اوري نو په دغه میاش کې هم الله پاک چاته عذابونه نه دی ورکړي د دې د وجې نه دغه میاشتا اسوم میاشت ویل شي او دوستانو چې کوم مشهور معنا دا رجب نو علما کرام امام غزالی رحمت الله علیه مکاشفۃ القلوب کې فرمایي چې رجب کې دری حروف تی را جیم او ربا کتابونو حواله زکه در کوم چې بعضی کسانو زما چې کلا سرچو کو دی تحقیق باره کې بعضی کسانو ډیر قسمه خبرې کړې وي خو دې وجنه ز کتابونو حواله در کوم چې تاسو په دې خبرو باندې بنیادی اعتماد پیدا شي دا س عام د عام مولا یا د عام چا خبرې نه دي نو امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي چې قال اهل الاشاره رجب ثلاثه احرف چې دا رجب لفظ د درې حروفو نه جوړ دی اور جیم اور ابانا فرمائے جی فراء رحمت اللہ را رجب کے را مانا دا رحمت اللہ پاک والجیم جرم العبد و جنایته او پر رجب کی جیم نہ مراد دا انسان جرم دے دا بندگانو جرمونا او دا انسانانو چکم غلطیانی دی اغتر نہ مراد دی والباء بر اللہ تعالی او پر رجب کی با نہ مراد چ دے دا دا اللہ پاک احسان دے دا اللہ پاک و بندگانو باند کرم نوازی دا اللہ پاک و بندگانو لا نیکیان او بدلے ور کول دی فرمائی چکا ان اللہ تعالی یقول گو د رجب معنا دادا اجعل جرم عبدي بين رحمتي وبري زب الله گویا فرمایي در رجب میاش کی دا پیغام الله پاک گویا ورکي چه بندگانو اے مجرمانو بندگانو دستاسو ټول جرمونه کچره د ما د رحمت او د ما د احسان په مینس کې راغلل نو د ما رحمت دومره لوی دی د زما احسانات دومره زیات لوی دي چې ستاسو د جرمونه به د خپل رحمت په خاطر او د خپل احسانات په خاطر باندې ټول وبخمه نو گویا دغه رجب میاش دا ډیره بختوره میاش ده د کتابونو ثابت ده خو د خبرم په کیسه ضرور کما چې دغه میاش کې خلک روجی نیسی یو خاص ورځ ولا نه مقرر چې اولنې رجب باندې 1900 په دویم باندې 1900 په دریم باندې بس د اولنې ورځ نه واخله تر د میاشت اخیرې پورې کچا یو ورځ ونیوم ثواب دی کچا دوه ورځې ونیوي دوه ډبل ثواب دی کچا درې ورځې ونیوي نو ټریپل ثواب دی نو یو خاص ورځ ولا نه دی خاص کول په کار په هر ورځ باندې روزه نیوي چې کوم بازو روایتو کې خاص خاص ورځې راغلي دي نو په غیر روایتو باندې
علماء کرامو کلام کړي زکه اغي طرف ته نظم خودستانو چې کومه بنیادی خبره زبل ارسکوما د امام شافعی رحمه الله تعالی د کتاب مشهور کتاب کتاب الامنا علماء کرام پیجنی دا کتاب او امام عبدالرزاق رحمه الله تعالی یو لوی محدث ته هغه خپل کتاب د المصنف نا چې کوم یو روایت او کوم اثر ذکر کوم هغه دا امام شافعی رحمت الله علیه ارشاد فرمایي چې بلغنا انه کان یقال ان دعاء یستجاب فی خمس لیال فی لیله الجمعه ولیله الاضحى ولیله الفطر واول لیله من رجب ولیله النصف من شعبان. حضرت امام شافعی رحمت الله علیه فرمایي چې مونږ ته د مشرانو نه او د علما او د محدثینو نه دا خبره راغلې ده چې په پنځو شپو کې دعاګانې الله په خامخا قبلی پنځو شپو کې هغه پنځو شپو کې علما کرام فرمایي چې کوم امام شافعی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې پنځه شپې کمې کمې دي چې یو شپه د جمعې مبارکې شپه ده یو د غټ اختر شپه ده یو د واړه اختر شپه ده یو د رجب د غزبرګې میاشتې اولنۍ شپه ده چې کومه نن شپه ده او یو شپه د پنځلسی شپه ده چې دغې میاشتې نه بعد چې کومه د شب بارات میاشت راځي د بارات میاشت راځي د هغې پنځلسی په شپه باندې نو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دا زموږ د علماو د مشایخو د محدثینو نه دا خبر راغلې ده چې پنځو شپو کې دعاګانې خامخا قبلیږي او چې کوم روایت او اثر ذکر کوم حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ارشاد فرمائی خمس لیال لا یرد فیهن الدعاء فرمائی جی پنځه قسم شپې دی چې پاغي کې دعاګانې نرد کیږي مقصد دا چې دعاګانې خامخا قبلیږي حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی فرمائی لیلۃ الجمعۃ واول لیلۃ من رجب ولیلۃ النصف من شعبان ولیلۃ العید ولیلۃ النحر فرمائی چې د جمعې شپه شوا د رجب د زبرګې میاشتې ولنې شپه شوا او پنځلسی شپه شوا د واړه اختر شپه شوا او دارنګې پنځم نمبر د غټ اختر شپه شوا نو دوستانو زما د دغه ټول تفصیل او د دغه ټول وضاحت مقصد صرف او صرف خپل کتونکو لا دا پیغام ورسول دی چې مونږه کما د اسلامي میاشتې چې مونږه شکر الحمدلله آغاز کوو د زبرګې میاشتې آغاز کوو د مونږ باندې به اوس کیږي لږ وخت بعد چې کله ماښام اذان وشي نو زبرګې میاشت چې دا به شروع شي او داخله به شي په دې شپه باندې عبادتونه کولی شي خاص عبادت خاص نه چې دا وکړي هر څه کولی شي دعاګانې وکړي په دې میاشت کې خلک روژې نیسي او تیر په تیره باندې په دې میاشت کې ډېر خلک صدقات ورکوي او زکاتونه په دې میاشت کې خلک ورکوي چې چا په باندې وس کیږي هغې زکاتونه ورکوي انشاءالله د زکات په موضوع باندې به هم خبرې کوو چې په دې میاشت کې زکات ولې ورکول پکار دي زکات لپاره څه ضروري فضایل وي څه ضروري مسائل هغه به هم بیانوو او دارنګې په دې میاشت کې زما یو سوچ دا دی چې دې میاشت کې د حج په بابت کې په روانه هفته کې څه پروګرامونه وشي وجه دا ده دوستانو چې د حج داخلي وغیر روانې دي چې په حج ورځو کې مونږ حج فضیلت بیانوو هغې وخت کې خو بیا څوک حج له نشي تللی نو په همدې میاشت کې به مونږ بیان کوو انشاءالله د دې دپاره چې د حج داخل که څوک حج کول غواړي او چا باندې حج فرض وي او څه مسلې مسایل ضروري واوري یا د حج ته د چا شوق وشي زړه وشي د فضایلو د وجې نه چې بیا د داخلې ورځې ترې نه تېرې نشي او د حج داخلي وکړي دوستانو دا یو پیغام ستاسو په جناب کې ما وړاندې کو الله پاک د مالا او تاسو ټول له عمل کو توفیق نصیب فرمایو د دغې میاشتې څومره فیوزات او برکات او رحمتونه او برکتونه او انوار او تجلیات دي الله پاک دې مونږ دغې لویو لویو ګناهګارانو مجرمانو ته نصیب فرمایي السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا عائشہ د پیښور نه خوري سوال بغواړي محمود صاحب یو زما ورور دی کنه تا ته مخکې کال کړی او چې هغه خارج کې بار مونږ کړی هغه تا یا ودود یا محیط وځي تم را کړی خو اوس پورې صدقه نه شي کبل چا بار نه چا نه راځي نه نه فون کوي اسم نه کوي راځي نه فون هم نه کوي خجی خا خفه چتلې ده کنه او ماغه اخه جی بل وظیفه را کې موږ پورې هیڅ دغه نشته او یا ودود یم او ته راکوته جی او یو د
د سحر د بانګونه یو ګنټه مخکې یو بانک کېږي چې دا تاجد پر څوک وي تاجد پرې کې څوک وي د سحر بانک دی دا چې اوسې دې نه یو ساعت وروسته دا نور اذانونه کېږي جی دا یو اذان چې اوسې دې نه وروسته تاجد کېږي او که نه کېږي جی نو دا راته ووایه جی او بل دا خوب کې چې څوک چاته خیری وکړي که نه لکه دا څنګه څه معنا لري خوب کې څنګه چاته خیری وکړي څه مطلب لکه زمان یا وفات شوې ده که نه نو هغه څو ځلې هر وخت شپه خوب کې ګورم خو دا څو ځلې مې ولیده چې خوب کې راته خیری وکړي خیری راته کوي جی او بس د دې معنا م راکړه ٹھیک شو جی تاسو مونږ سره اوسې تاسو له عائشه خور سره جواب در کوم مونږ سره په لاین باندې بل کالر څوک دي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب سے ملیے شکر الحمد للہ جی سو کم زینب شکر جی تو شکیل خبر کون پشاور میں جی شکیل صاحب سنگ خیر دے سنگ تا سو خیر جی اول کو جی دا تا سو دا کو مجی اتا سو والے دی رغن خبر شو ما جی جی دیر مہربان جی تا پشو مجی او بلدار چ اللہ جو تم اپرا تسی امین سو مگان جی امین اللہ تا سو صبر کر کیجی امین امین مفتی صاحب تا سو جی دا یو خوب تا پوس کو جی جی زما جی خوردار اگے چکم دے نو زما والد وفات تکنے جی نو هغه چې کوم دی خوب کتلې او چې لکه میا مو چې کوم دی بازار کې دکان او پاغي کې ناس ته جړلې جی والدې صاحبې دې جړل جی جی او جی نو بیا چې کوم دی جی بیا مې روس په خوب کې کتل نو هغه چې کوم دی نو بیا ما سره عمره کې ونه خورځم مې مو اخور کې مې مر سره واخ جی عمره کې چې سانا دغه و دا سو ته چې دا سونا او دا دغه و جی ټول ارتي چې کوم دی نو هغه دا عمره کې وکړي جی او ته دې رضا ته خوشاله و جی جی نو ما چې جی دې تعجب را کرا کیږي او دا خوب یو خوب ده که دو خوبونه دي دا چې دو خوب دي دو خوبونه دي جی جی او جی او جی او بل میجی دا ویرا ته مفتی صاحب چې مای ته نظر د پاره ته صدا سی وظیفه را ته خو یې رجی ماشاءالله موږ تاسو پروګرام ډیر زیات شوق سره ګورو جی او تاسو وظیفه ز بل تم ورکوم کړی جی جی نو دا رچې ما وی چې لګو نظر د پاره ته وظیفه خو یې چې هغه وظیفه راک نظر د پاره وځي ٹھیک شو ډیر مهرباني شکیل صاحب موږ سره اوسه موږ سره پلان باندې بل کالر سوکتی السلام علیکم وعلیکم السلام کریم کتنی تاسو ښه شکر الحمدلله جی سو کم زینب کاری صاحب خبر کوم عمر محمد عمر خبر کوم د تصور د صدر نام سو کم زینب محمد عمر د پیښور د صدر نام محمد عمر خجی صدر نام جی سو بواړی محمد عمر بھائی کاری صاحب ما یو خپل لیدلو دیګا د شپې چې یو مار دی مونږ راته تین مار دی کنه او کله یو ګوتل دی کله بل ګوتل دی جی او خپل کوشش کوي چې دا تاسو ورکم جی مطلب څه غشته سکار روزګار سکے صدر کې سه دکان مکان چې بیا د شو درلا مینه چې زه دکان کې نه زه سرکاري ګور نه منځو پام نه مرچ کوي خاجي سرکاري جاب کې تاسو جی جی سه جاب دی جی دا ریسک یو کې مزیدا خدمت دغه و نسی کریس کې ونه ټو دی خاجي خا جی جی ٹھیک شو بل بس ولوالي جی بس جی بس دا لے جی ٹھیک شو ډیر مې رب ډیر مهرباني دوستانو تاسو ته معلومه ده چې موږ سره په پرون درې سوالات پاتې شوې دي یو سوال پاتې شوی دی د سایمی د سوات نه بل د مشال مور سوات نه او د عمران خور سوات نه د دې درې واړه سوالات هم پاتې شوې دي او سم کال راغلل راځي به یو ورشان د مبه واخلو د مینه بعد دوباره راځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ دوستان یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کلی او ستری مشوي زموږ سره پرونی چې کوم درې سوالات پاتې شوې د غیلم جوابات ورکو او د تاسو کالز په انتظار باندې به هم او د واتس اپ تلار چې کوم تاسو پیغامات او ویډیوز وغیرہ لګی د اخی په انتظار باندې به هم سیمه خور سوات نوای چې زما د رونو په مینس کې اتفاق بالکل نشته د اخی د وجنه مونږ ډیر زیات پریشان یو نو اخی د پارا سو وظیفه راکی اتفاق او اتحاد د بزدا وای مچ حقیقت دا دی چې اتفاق د الله پاک په نعمتونو کې یو لوی نعمت دی او چې خو لیکن سو کې د دې نعمت قدر نه کوي او چې کله اتفاق د رونو یا اتفاق د خویندو یا اتفاق د پلارو د مورو د بچو مات شي هغه نه بعد احساس وشي چې واقعي د اتفاق سمره
عظیم نعمت ته چې مونږ تر لاسه لاړو، خو لیکن دا یو داسې نعمت ته چې انسان یې واپس بیا هم راوستی شي، رورولی واپس بیا ته رورولی جوړېدی شي. زړه نه خیرې ویستل پکار دي. بعضې چې کمې نرمې ګرمې تیزې سپورې ستغې خبرې شوې وي، هغه برداشت کېدل دي او په شا باندې غورځول دي. واپس هم د اتفاق چې کوم پیغام دی، د اتفاق کوم بهار دی، واپس بحال کېدای شي. ضروري ده اتفاق دپاره وظیفه در کومه یو کال اخلو، هغې نه به تاسو ځان سره وظیفه نوټ کړئ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خورې څوک کم ځای نه؟ جی جی زه شویب امی خبرې کوم پی خبر نه. جی شویب مورې څه ویل به غواړې؟ ما خوب لیدلی او مال داسې مخامخ غاښونه نه، سیټ ته غاښونه مې دواړه را پرېوځي. کم غاښونه؟ مخکینی؟ نه نه، هغې سره دي خو سیټ ته، یو د پاس جامې یو د لاندې جامې. جی دا زما لاس کې، نو زه خپلې امې ته وایمه چې امې ته وګوره، زما خو غاښونه پرېوتو ډېره زیاته، ورته خفه یم. د او لاس کې در را پرېوتل؟ هوا چې لاس مې داسې کړو، نو دواړه غاښونه زما لاس کې را پرېوتل. ښه جی، نو زه ډېره زیاته هیله خفه وم، نو زه په دې اړه کې یم چې دا به دې غاښونه والا ته وخورو، نو دا به ګډ وډ کړي او هغې سره به مصاله کړي، یو ځای کې ما له بیبي ولګوي. ښه جی. او مفتي صاحب، زما ډېر زیات داسې غټ پریشاني او د غمې دی، نو ما ویل ته ما ته داسې ځای وښایې که نه، چې لکه یا ستا ځان له خپل نمبر زه په دې تا ته نه شم ویلی. جی. او یا هغه تا زرغوني جومات یاد کړو، نو هغې ته زه یوازې تللی نه شم، ویل زه به ځان سره خور کړم. جی. ما زوی سهار سکول ته ځي او ماښام مونږ نه پس راځي، نو دا هغه ټایم بیا در تللی نه شو. ښه جی. ویل داسې د اشناغارۍ کې کوم ځای کې نږدې چېرته یې، نو جی زه به کور سره درشم تا سره دا خبره کوم. ښه جی. خورې داسې چلو کې چې زه تاسو لا چې هر یو مشکل لې تاسو به نشي ویلې مناسب نه غنې، زه تاسو له یو وظیفه در کوم، بس هر مشکل په دې باندې الله پاک حل کوي. ٹھیک ده جی؟ خجی خجی موږ سره بل کال کالر سوک دی. السلام علیکم. هلو خجی اوټ شو. رب شو جی، د اتفاق او اتحاد د پاره چې کومه وظیفه ضروری تاسو غنئ، نو کور کې چې کله هم د سورۃ یاسین تلاوت کیږي، نو دا کور کې کله هم بې اتفاقی نشی راتلی. کور کې سورۃ یاسین تلاوت پکار دی، او بیا خاص کر د سورۃ یاسین چې کوم مشهور معروف آیت دی، سلام قولا من رب الرحیم، دا آیت مبارک کور کې په کثرت باندې ویل کېږي. یو درته یو بل سیز خایمه چې د احادیثو نه ثابت دی، کله چې کور کې سلام عام شي، سلام سلام څه مطلب؟ یعنی بچی په پلار باندې سلام کوي، پلار بچو باندې سلام کوي، ښځه په خاوند باندې سلام کوي، خاوند په ښځه. چې کور کې سلام عام شي، چې یو انسان بوټ تندی را دننه شي کېنی، اول نه چغه وایي چای راوړه یا اوبه راوړه، خاوند وایي، یا کو ماشومان راشي را منډه کې امی روټۍ تیار نه تیاره. نو مقصد دا چې کور کې قلم د سلام یو رواج شو، کور کې د سلام یو ماحول جوړ شو، چې انسان بهر نه راځي سلام کوي، کا کور ودانه راځي، کا خاوند راځي، کا بچی راځي، خو یو بل باندې د سلام عادت جوړ شي، نو دا کور قلم د بې اتفاقۍ ښکار نشي جوړې دی. سلام ډېر یو بهترین عمل دی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا خبر نه خبر کومه؟ جی زما لور د واده شوې ده، یو دوه میاشتې کېږي که نه. ما بیا دلس ښه خوب لیدلی دی چې زه او هغه لور مې او خاوند یې په دسترخوان ته ناست دی روټۍ ته. نو زما مشر انګور ده، هغه راشي نه دسترخوان نه ټوله روټۍ او پوټې پوټې وړې وړې روټۍ نوړې شي ټولې را ټولې کړي. دا زما زوم ورته وایي چې پاټ شم ستا د لاسونو نه تا دې ظلم کېږي، نو که تاسو د دې حل ماته ووایئ چې دی څه حل دی. خورې دا آواز د ډېر زیات کټ کټ رالو، تاسو دې زر زر خبرې وکړي، لږ آرام سره خبرې وکړي چې ماته لږ صفا راشي. څنګه خوبې ستاسو لور؟ ښه جی. آواز خورکې ډېر زیات کټ کټ راتلو، نو تاسو دوباره خورکې مونږ سره رابطه کولی شي. د مشال مور سوات نه وایي چې د ماسپخین مونځ چې الله اذان نه وي شوی او دولس نیمې بجې نه بعد مونځ کېږي که نه کېږي،
یا ستې ټولو خويندو ته وایم چې کلم لکنن سبا خو په موبایل کې اپلیکیشنز دی یا نقشې دی نن سبا چې وخت داخل شي وخت نو مونږ کول جایز دی کازان شوی وی کازان نوی شوی مونږ کول جایز دی صرف جایز دی بیا د مونږ د پاره یو افضل وخت وی یو جایز وخت وی یو افضل وخت وی او یو مکروه وخت وی دغه درې وختونه دی یو جایز وخت هر مونږ د پاره یو مکروه وخت او یو افضل وخت بهترین وخت او یو د مکروه وخت چې کله وخت داخل شي کازان شوی وی کنوی شوی دا جایز وخت مونږ دی چې کله په کوم ځایونو کې کم وختونو باندې جمع کیږي جمع منځونه کیږي دا جمع وختونه چې دا افضل وختونه دي افضل تقریبا اکثر افضل وختونه دي نو زنانه د جمع وخت باندې په مونږ کول شي او چې څنګه وخت داخل شي مونږ کول شي او د جمع نه بعد هم کول شي او وخت مونږ چې کله په قضا کېدو شي سوا د سحر مونږ نه چې مونږ کله په قضا کېدو شي او ټیم په ختمېدو باندې شي دا غي تفصیل خو زیات ته خلنو بد وایم چې کله مونږ په ختمېدو باندې شي د مونږ ټیم په ختمېدو باندې شي او بل مونږ داخليږي دا وخت چې دا مکروه وخت دی مونږ به بیا هم کې د قضا مونږ نه هزار چند مکروه مونږ چې دا په خپل وخت کې کول چې دا بهتر دی اکثر کسان دا مونږ پری دی نمازیګر والا چې دا نور په ډوبې دوه باندې بس مړاسم قضا شو نه په ډوبې دوه په وخت کې کول پکار دی خو تر دې پورې علما فرمایي چې دوه رکعات تا د ډوبې دوه نه مخکې کړی دی او دوه رکعات مونږ قضا شو او وخت نمازیګر ختم شو ماخام داخل شو دوه رکعات د ماخام په وخت کې وکړل مونږ دغه شو تر دې حد پورې تاکید پکار دی مونږ پر خودل نه دی پکار السلام علیکم خجی نو لہذا دا لگ تفصیل و مشال مرکه تاسو ته ما وړاندې دی کو پادشو د تاسو د تعویز په بابت کې خبره کړې وا چې یو کس ته او بل کس لاړ شي او هغه ته تعویزونه ورکوي ورته او بیا ول فالونه ول ګوري او قسمتونه ول بیانې او دا یاد ساتي نن سبا چې کوم د تعویز رواج دی تعویزګر خلک ډیر زیات دي دمګری هم ډیر زیات دي جالی پیران هم ډیر زیات دي نام نهاد دمګری هم ډیر زیات دي یاد ساتي چې کم کس ځان د قران کریم او د احادیث مبارکو علم ورسره نوي او دا انسان تعویزګر شي د تعویزګر لکت انم مزه یعنی یو انسان چې عالم شي او قران او حدیث علم زده کی اغنا بعد اغلا کشر تعویز دم درود کینو اغلا زی وجه دا ده چې هغه د تعویز حلال او حرام پیژني هغه د دم حلال او حرام پیژني هغه د فال حلال او حرام پیژني یعنی چې د کومه مسله تا ته وړاندې کوي هغه به د شریعت مطابق تا ته وړاندې کوي او چې داسې کسان وي پکې چې هغوی ته لکه څنګه سوشل میډیا باندې تاسو وینئ بعضې کسان دا کسانو له ورځي او هغوی له اللومین نه ورځي او هغه تا ته مستقبل بیانوي چې دا به کیږي یو کس ته هغه له اوله کلمه طیبه نه ورځي او یو کس ته هغه له مونځ نه ورځي یو زنانه ده هغې قرآن مجید په تلاوت باندې په ټکو باندې په ادایګۍ باندې نه دی ختم کړی هغه به د ما او تا د مستقبل فیصلې کوي چې دا به کیږي یاد ساتئ د تعویزګرو نه د دمګرو نه د داسې خلکو نه بالکل ځان وساتئ ها که چېرې څوک داسې یو پاک هستي وي یو پاک انسان وي یو عالمي دین وي چې د قرآن او د حدیث حلال او حرام پیژني انسان اغله لاړ شي نو ټیک خبره ده هغه کې بیا څه حرج نشته هغه به خپل اخرت ځان له تباکۍ نه دستا په لسو په شلو په سلو روپیه شکرانه باندې نو چې هغه تاله سم کوي هغه به د شریعت په رڼا کې تاله کوي زه به یو عام مثال درکم یو کالر هم په انتظار باندې دی یو عام مثال به درکم د الله چې یو کس ته هغه صرف د دعایي دوکاندار دعایي خرڅول شي چې دا فلان کې دعایي دې د پاره او دا کس راشي په کلي کې کینی او ځان له غټ کلینیک وباسي او غټ لیبارټریم ځان له وباسي او د صرف په خار کې او په خور په خار کې د میډیسن دکانداري کړی وي چې صرف دعاینې پیژندلې وي نه ایم بی بی ایس کړی وي نه سپیشلایزیشن کړی وي سیم نه وی کړی او دای د صرف د دعاینې پیژندلې وي نو دا ډاکټر جوړېدای شي
چې ډاکټر مونږ او تاسو ډاکټر جوړو نو خېټه دوايي په ځای باندې به سر درد دغه ور کوي سر درد په ځای باندې به خېټه دوايي ور کوي او انجکشن به غلط وهي انسانانو لپاره د صحت په ځای باندې هلاکت ور کوي او کچري او سپیشلیست ډاکټر دی هغه ایم بی بی ایس او کو هغه ډیګریان حاصل کړي بیرونی ممالک لاړو او هغه راشي کلینیک وباسي نو هغه بسنګ وي هغه ماته صحیح علاج بکي اوم دغه شان دی په دمګرو په تعویزګرو او په دې کې هم دا کیټګریز دي دوه قسم دي نو کچري مونږ دی خو زو نو هلاکت او تباہی دا ایمانم تباکیږي پیسېم تباکیږي او کچري صحیح لارو پیژنې او صحیح خلکو پیژرو نو هغه لا کچري لاړ شو نو هغه مونږ تاسو ته د سپیشلیست ډاکټر په شان دی علاج بکي. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا زر عرفان مور خبر کوم پی خبر نه سوګ د پی خبر نه خوري د عرفان مور د عرفان مور جی د عرفان مور بس ویل غاړي زما د ډول کان دی کنه عرفان دی او زما ز کند خزه ما جی او ټول دی لک لای عرفان نه واده کړي د خو بس کار ولا بي سي مصر تو بي زري جی خو چې د خور واده کړلو دی او میا شوش ولا جی کوم د واده کړلا خو چې کوم کار تلا سټي مفتی صاحب کنه ډیره مخه بندي جی او یوازې دې به څو دا ټولې وظیفه ملکومه دا سبحان الله لا اله الا انت سبحان قدام ملکومه دا حسبن الله قدام ټولې وظیفه چې څه ښه ملکومه کنه خجی او بالکل مخې دې څه بندې چې بس دې څو دا میا شو څه چورې وعده کړل جی له پلار سره په تاسو سم نه دی پاتې کنه خو بس د دې په خپل لغه باندې وکړل جی نو سوالا مفتی صاحب کونډه مې ممده تناسې مې یو دنه کشر دی جی او ډیر دا وګورې دې خو څه خبرم چې دا ودی د سې بزا مخه بندره او خیره ماشوم شوې دې کنه اله کې شوې دا تور زوي جی نو هغه باندې موږ دا غنو نه خیره دا انس انس نوم خړې کنه انس او انس جی او دې پاند پر راته وې په خو یا مفتی صاحب ډیر ولا خپکیګه مچ نه څوک شتاونه بغیر د الله نه الله پاک چې دا چا الله پاک وی نو بس داغه هرڅ دی نو لہذا مورکه خپکیګه ما کله کله امتحان نازي دینه غټه قسمت کولا ودل سدی چې الله پاک ولا نس بچي ور کړو غټ قسمت نور سوي چې تاسو بچي دا دغه خپل لاس کمایه باندې واده کا دینه غټ خوشاله نشته او کله ناکله رکاوټونه راشي د زمونږه امتحان دی یا د زمونږه باز کمزوریانو سزاګانې دي. بهر هر مون سره بل کالر سوکته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا څه څنګه چلې خی زادین خبر کوم په خبر نه عادل آجی عادل سب څنګه څنګه تاسو خی الله کرم جی څنګه تاسو خپل خی نه بالکل امن جی سب ال بغواړي جی ما یو خوب لیدلې هو پوی نه مجرا سټې مو او ماران په خوب کې لیدلې یو د اسماني رنگ شنو یو د ګندې د ګیا په شان تي نو خجی او نو بل له تیم را ته پته نه وځي سټه مو خدای نه دي او نور من صاحب دی او خو به خو لکه صرف دار ته پتیه دي چې ردا سي راو ادا خو دی خو در نه هر سر ماران در ته یاد دي ا جره دي دا را ته یاد دي خجی خا نور سویل بغواړي یا نور تنشته زا ټیک د جی عادل صاحب بس د خدي چې د اخو دی خو در نه هیرو مارانو تعبیر بدر کومه د وړې د مینه بعد د ماخلو د مینه بعد دوبار راځو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. عمران خورسوات نوائی چزما رور کارم نشتہ او والد سے ما فالج ہم والد والد سے بلد اللہ پاک کامل کامل او عاجل صحت ورکی او دستا سو رور کیلا اللہ پاک د حلال و مخا و قسمت کولاو کی دا سو کی چی خپل رور کی تو ہے چی پخپل باندے بدا وظیفہ کئی د ماخستن موز نه بعد به دوه رکعت نفل کوي او د نفل نه بعد به استغفر الله یا ربي استغفر الله یا ربي استغفر الله یا ربي دا وظیفه به 1500 کرته 1500 ځلی وای. والد صاحب د پاره د سورت ملک سورت تبارک الذی د نهشتمی سپاره اولنې پانه باندې چې کوم اولنې رکو په ختمېدو باندې شي د آیت نمبر 14 د 14 نمبر آیات سورته ملک کې نی تبارک الذی
نهیشتم سی پاره اولنه پانه باندی چه کم یو آیات رازی الا یعلم من خلق و هو اللطیف الخبیر دا آیات مبارک والد سب لوائه که پخپل باندی یولس یولس زلی کرد ویلشی هم دیرا بهتره دا او چه تاسو ارتا وائه نو تاسو ارتا دیر وائه کم از کم یوسل یوی زلی دا آیات مبارک والا تلاوت کوای دا فالج سوک چا هم مسلوی دا سورتی ملک آیت نمبر 14 چکم رکو پا کم آیت باندی اولنے رکو ختمی گی دا آیت مبارک 121 مرتبہ تلاوت ورتا کوئی عائشہ خور ٹولنا اولنے دعوائی چی زمان چکم رور خفت لے دیا غد پارمونگا وظیفہ اوکا خو فی الحال رابطہ نشتا خورا کہ چکم وظیفہ تاسو ورتا کوئی امگا جاری ساتای ٹک دا جی زڑا وظیفہ تمرا تنگا وئی زمانگا دا اللہ پاک سر سویم آدھا چی مونگ وایو چی ارسلویخ تورا زموکڑا پتے نی لگی پی دو میاشتے موکاو پتم نی لگی دا اللہ پاک مرزی دا چی کلے کبلے دا خدای پاک خپل قدرت تے چی کلے زمونگا آواز آوری زمونگا آواز قبولیت ترسی وظیفم قبولیت ترسی اللہ پاک خپل مرزی دا جاری ساتے خدای پاک پوندے باندے دیر خوشا لگی امغا وظیفہ جاری ساتے پادشو دا تحجد چکم مسئلہ دا نو آغا با تاسو تاز بیانو ما تاسو منسر ہو سے پلائن باندے منسر کم کالر دے سوک دی السلام علیکم السلام علیکم صاحبہ وعلیکم السلام جی سوک کم زینہ عبداللہ شاہ صاحب سنگے خیر دے جناب شکر الحمدللہ خوشحال کے تاسو اللہ کرم دے تاسو خپل حال وای سنگ جی خیر دے شکر الحمدللہ میں دو مصلی مصلی خودی لگ رہا جی تاسو سو کے خیر پر صلاح بیا ہم کا دیتا ہوں کیجیے جی جی او او آئے جی مصلی ہوا ہے جی ما دے حج دے عمرے دے چھو سو کو لا شی کے خیر کنا ہلو جی جی اور مصیب او چھو عمرے دے لا شی مطلب دا دل تے دیاز نیاش دا یا وسی پچ یا غیبن حج پر از دیخو حج پیسار شی جی پتا بانے جی دا حج کی گی سبی یعنی مدہ عمرے دے لارشی پتا بانے حج ہو کی پتا بانے حج ہو کی او حج پر از نہیں جی او خودی ہو کی کنا جی جی سواق ملاوی کنا دیا رزیس گناہ شتا زکت پتا بانے پخلا بانے بوشی کنا جی او جی میں یہ جواب را کے او یو یو دم آخام دا ملک کم دے کم نفل چیزی رجدا دا د سنت سره شپږ رکعات په کار دی او کنا بغیر د سنت لکه موابین چې کوم دي ګرځي جی او نو مې دا څو رکعات په کار دی جی او بس دا دا ټول ته پوز نه نو کې خیره دا بل ته لږه نور کو جی ډیر مهرباني تاسو بس مونږ سره اوسې سب جوابات در کوم ان شاء الله وای چې د سحر بانگ نا وڑان دے وڑان دی دا اذان نا وڑان دی یو گھنٹا یو اذان کی گی سوک وائی جی تہجد و اذان دے سوک سوائی زمونگا پا مذہب باندے چی زمونگا استاسو امام امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ لے اغا مبارک فرمائی چی دا تہجد و دا پارا اذان نشتا دے نو تہجد و دا پارا اذان نشتا ہاں باز دا سے مکتب فکر کسان شتا چاہوئی اسم دا تحجد دا پارا اذان کئی نو کچر تحجد دا پارا اذان اوشی نو دا آخی اذان نا بعد بالکل تحجد پکار دی او جائز دی شسو کے کئی نو دا آخی اذان تا غوگ ندی کی خودل پکار مقصد دا غوگ نکی خودو نا چی آغا دا سحر بانگ ندی آغا دا تحجد و بانگ وی چی پا باز جماعتونو کی کی گی حرم شریف کیم کی گی پا مدینہ منور شریف کیم کی گی آغوی مذہب دا دے چی دا تحجد دا پار ازانو شی چونکی مون مذہب دا ندی زمون مذہب مطابق دا دا چی ازان نشتا و که ازانو شی آغی نباس سوک تحجد کی تحجد کول شی تر آغا وقت پوری تحجد کول شی تر سو وقت پوری چی دا سحر وقت نی داخل شوی و دا سحر بانگونا نوی ویل شوی خجی بل چې کوم خوب شکیل د پیښور نه وای چې زما والده صاحبه وفات شوې ده یو خوب داسې وینم چې هغه وفات ته او خوب وینم چې په دکان کې ژاړي او بل خوب داسې چې په عمره کې خوشحاله وي مقصد دا دی چې بعضې د چې کوم خوب کې ژاړي د هغې مقصد دا دی چې ستاسو دنیاداری برابره کوي
دنیا داری چې کوم استاسو د کار او د روزګار معاملات دا کې خرد برد نه دی کول په کار ناروا طرف ته نه تک په کار حلال او د حرام په جنګلا په کار دا هغه یو قسم د تاسو ته پیغام ملاویږي چې دنیاوی کار او روزګار کې د حلال طرف ته کوشش کوي د حرام نه پکې ځان ساتي او عمره کې خوشاله دا مقصد دا چې تاسو پس کم اعمال لګی کم ثوابونه نفل صدقه و غیره و غیره نفل نو هغه هغه باندې تاسو نا راضی ده او خوشاله ده د بد نظر د پاره چې کومه وظیفه ده روزانه سحر کې سلزله یا حافظو یا حفیظو یا حافظو یا حفیظو سلزله سوکوای او ما خامونز نه بعد ما خستن مز نه بعد وای دا انسان به د بد نظر نه محفوظ وي او کچره چا خپل بچی دی ماشومان سکول لذی کالج لذی او هغه دی وظیفه طرف ته توجه نوی لا ویل نشي ماشومانان دی نو لہذا په غوی باندې یا حافظ یا حفیظو په کار دی چې مور یا مشرخور یا مشرور یا خپل والد سے سو مرتبہ یا حفیظو ای پزان امدم کی بچو بان امدم کی او پکور کی امدم کی نو دا ډیرا مجربہ وظیفہ دا محمد عمر صدر نوائی چھ خوب کی سپین مار لیدل یا ساتے دینا بعد چھ کم زمون سرا بل ملگرے و عادل دا پی خورنا اگوی ماران خوب کی لیدلیو خو ایک وادی خورتا نور خوبا یاد نو خو بارحال دادا چھ مار پا خوب کی لیدل دادا دشمن طرف تا اشارہ دا چې یو کار تاسو روزګار کې څوک ملاو دی دشمن کردار ادا کوي پټ په پټه باندې او بیا چې سپین مار وی نو هغه کې خو ښکارا اشاره دی طرف ته دا چې ښکاری دوست یا ښکاری رور یا ښکاری رشتہ دار خودنه نه مزاج د مار والے دی ظاهر باندې سپین دی خودنه نه مزاج د مار والے دی نو داسې دوست نه ځان ساتل پکار دی او بلا خبره پکې دادا چې زموږ سره د شعیب وای چې مور وای چې غاخونه م پریوتی دي او بیا په لاس کې دي نو دې طرف ته اشاره ده چې فضول خرچې نه ځان وساتي د مال ځای کې دونه ځان ساتل پکار دي او بل دا چې یو غټه پریشانی دا ویلې نشول نو هغه د پاره خوري 1500 زلې لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم 1500 زلې وای علما کرام فرمایي چې یو کم سل پریشانیان په دې وظیفه باندې الله پاک حل کوي چې کمې پریشانې د پاره وای 1500 زلې وای دا د الله پاک د خزانو د چابیان نه یو چابی دا او عرفان مور وای چې دوه زامن دی راغی کومه کیسه بیان کړه اول خدا چې انس نوم بالکل خیسته نوم دی نبی پاک صحابي نوم دی او د نبی پاک هغه صحابي نوم دی چې خدمت نبی پاک والا کړي نو انس ډیر خیسته خوګ نوم دی محمد وسره زیات کې محمد انس او د مشکلات او د بچی د روزګار د پاره 1500 زلې یا کریمو یا وکیلو یا کریمو یا وکیلو دوستانو د عبد الله شاه صاحب چون کې سوالات ډیر زیات اهم دي هغه به سبا پروګرام ته پریدو خو دوستانو چې تاسو ته کوم معلومه ده چې د جمعرات په ورځ باندې یعنی سبا نه بل سبا ورځ باندې زمونږ یو نوی پروګرام ترتیب ورکړی چې تاسو کالز راځي ویډیو کال ویډیو راځي او په ویډیو کې تاسو ریکارډینګ کړئ د خپل سوالاتو او تاسو مونږ ته راسینډ کوئ نو زه کو درخواست کوم او گزارش کوم چې همدا شان دي زماله چې کوم ویډیو ګان رواني تاسو خپل ځان د پاره خیسته ویډیو غان جوړی کی چې زنانه به ویډیو نه جوړی او خیسته بیک گراوند کې جوړی کی مزیدار کینه ورتا او خپل مختصر سوالات په مختصر الفاظو کې تاسو ویډیو غانو کې خپل سوالات ریکارډ کی او په سکرین باندې کوم نمبر تاسو ته دا واتس اپ والا ښکاری په دې باندې تاسو مونږ ته راسند کې نو ان شاء الله د زیارت پر باندې کوم پروګرام وي پاګه به تاسو خپل ویډیو وینئ چې تاسو کوم سوال کړی وي او جواب به ان شاء الله رزي تاسو ته ملاویږي رب العالمین زموږ تاسو دا کاوي محنت دلی دل قتل پخپل لو جناب کی قبول و منظور فرمائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ